د ننګرهار ولایت عملی قومندانۍ د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو سره د ولسوالۍ مربوطاتو کې څلور طالبان نیولي دي. د ننګرهار د امنیې قومندانۍ ویان فرید خان وی نیول شوي طالبانو ونې وړاندې یو سرتیری وژلی او همدارس دغه طالبانو په جلال آباد ښار کې دولتي کارکوونکو او نورو کسانو په وژنو او ترور کې لاس درلود. فرید خان زیاتوي نیول شوو کسانو څخه دوه ملتفنچې، یو درازنوف او یو کرولا موټر هم د پولیسو لاس ته ورغلی دي. د ننګرهار امنیه قومندانۍ د ترهګرۍ سره د مبارزې مدیریت قهرمانانو پولیسو نن ورځ د سرخود ولسوالۍ په مربوطاتو کې یو عملیات ترسره کړو چې په دغه عملیاتو کې څلور تنه هغه طالبان ونیول شول چې په ښار کې بېهدفي وژنې کولې او په څو قضو کې دیو لاس درلودو، چې دیو سره دوه ملته مایچې، یو خپکټ او یو رادا کورلا ډول موټر، چې دیو په خپلو جرمونو باندې اعتراف کړی چې اوس مهال ادارې امنیه قومندانۍ کې د پوښتنو لاندې دي. د فرید خان په خبره نیول شو طالبانو دوسیه به ډیر ژر بشپړ د لازیاتو اجرات په موخه به عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. هیره دینوی چې تیر او رسم د ننګرهار والی په خبري کانفرنس کې د ملي امنیت لوري نیول شوې شپه کسه طالبان رسنیو ته وروښودل چې به خبره څلور تنه په جلال آباد ښار کې دولتي مامورین او ملکی کسان ترور کول. مسعود ربزی، شرق ټلویزیون، جلال آباد.